وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ او خام خاد پتاسو کی اوڈلی يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ أُمَّةٌ یعنی دلت دا امت تا امت ولولے کی گی یعنی الجماعت اللتی تا امو اغا جماعت چاگا قیادتو کی قیادت ولولے کی گی پتاسو کی دا یوڈلی چی اغیر سکے يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ یو قیدہ میں نتمخ کی ویلے در آیا دے کہ وسیدنا اور ما آیت ترجمہ واوری چرابلی خلق الى الخیر خیر طرفتا نیکی طرفتا ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر او دا نیکی حکم کی خلق تا او دا بدین خلق منکی و اولائک هم المفلحون ام دقا خلق سدی دقا کامیاب دی نو دا خیر نمورات سدی خیر ستا ویلے کی گی نیکی تا ویلے کی گی اتباع دا قرآن سنت نیکی دا او د دې مخالفت ګناه ده نو اتباع د قران او سنت دي ځکه یو قاعده مونږ ویلی و چې مترادف الفاظ چې کله په قران کریم کې راځي نو دا یاد ساتي چې د واعظانو په شان په قران کریم کې الله تبارک وتعالى د یو معنا د لپاره مختلف الفاظ چرته نه دی راوړي چې مطلب یو دی واعظ چې تقریر کوي کنه نو د دې کمال داخله ګڼي چې ګوره د یو معنا د لپاره بیشمار الفاظ استعمال کرو ذخیره و سره ده وی دا الفاظ ذخیره و سره ده دا لفاظی په قران کې نشته په قران کریم کې چې کلم مترادف الفاظ راشي د دې پرماتا ست قاعده ویلی و قاعده یاد راته دوه ایسه قاعده و شاباش اذا اجتمع افترقا و اذا افترقا اجتمع په ظاهر خو دا په هیلی و نخکاری لیکن دا د علماء او د تفسیر ان دی علم تفسیر پورا قاعده ده دا الفاظ مترادفو مبارکی اذا اجتمع چې دا دوانه کله یو ځای راشي نو معنی جدا جدا ای بیا او کله چې جدا جدا راشي په جدا جدا ځایونو کې راشي هلته صحیح یو معنی کېدای شي نو امر بالمعروف او نهی عن المنکر او بل دعوت الی الخیر دا دوه مترادف غوندې الفاظ دي لیکن کله چې دا جدا جدا راشي نو دعوت الی الخیر امر بالمعروف تو ویلے کیگی امر بالمعروف دعوت اللہ خیر فرمانا استعمالی دیشی او چکلا یو زیر آشی نو بیا بسی افترقا مانا بیا جدا جدای نو مانا لتا جدا جدا دا او دا خص سمجھ دکی گورا دعوت اللہ خیر یو کار دے حوالا کو او بل امر بالمعروف و نهی عن المنکر حوالا کو نو دعوت اللہ خیر ستا وی دا نیکی دعوت ورکول چرتم چیئے دا نیکی دعوت ورکوا کم ځای کې هم د نیکه خبره دې زده کړه نو بل ته دعوت ورکوه په ګاډي کې هم دعوت ورکوه په لار هم دعوت ورکوه په کور کې هم دعوت ورکوه او ښځه دا که سړی دی وړوکی دی که لوی دی نو څه دی د نیکۍ کار کوئ د نیکۍ دعوت ورکوئ او بل دویم کار امر بالمعروف او نهی عن المنکر زه چې اوس هغلته ویم آصفه پاسه ودرېږه نو ته پورن پاسې که نه کینه ته کینې دا ولې ته چې په دې بار لار روانه سوده ته ویل که آصفه کینه ته کینې تا ما کیسه کار دی غلې کینه سره وی کینه دلته ولې آصف پاسي و کینې زما په حکم باندې دلته په د سره طاقت ور سره دی دا طاقت د استاد سره شته په کلاس کې په درس کې چې شاګرد ته وی پاسا هغه پاس نیخ پاسي ودرېږه کینه نو کینې دا ولې دا یو طاقت شته کنه دیزی پلار بچی ته حکم کوي دا کار دیسه مکه وغه نه کوي بل څه کوته وي نه مې خبره نو دا امر د پاره چې حکم یا د نهي د پاره چې مکه وا کوا مکه د دې د پاره طاقت پکار دی د طاقت نه بغیر حکم نه کیږي او که حکم کیږي او منل کیږي نه کته شل دا حکم ماو کو کنه دا کار وک او سي دې منم ځکه هغه ته پته ستاسو سره طاقت نشته کنه دا طاقت حاصل کوي نو د نیکی حکم او د بدی نه منع کول دا هر فرد کولی شي کله چې دا طاقت حاصل شي دا طاقت څنګه دا طاقت یو کس ته حاصل شي لیکن هر فرد وتوانیږي او طاقت لري چې امر بالمعروف وکړي ولې تاسو ګورم ته وایم پوه کوم دی اسلامي نظام راغی بادشاه مسلمان دی بره نظام د اسلام مطابق جوړ شو لاندې یو ماشوم بچیم چې چاته وی کنه دا کار به دې سي نه کنه هغه ته پته ده کنه بره نه قانون جوړ شوی دی
دا زتا است مثال درکوم مجلس عمل چدل تکله حکومت وکنه بری صبح کی نو د دیو سره اختیارات خو سو سره یو قانون جوړ شوو د صبحی سملا یو بل پاس کړو تاسو سی مثال پته ورو ډیر سره خپويږي په خبره اګه قانون دا پاس کړو چې بری بسونو کې او په گاډو کې به میوزیک نه غږیږي پابندی ولګوله او دله پولیس افسر مقرره کړو پر سیستم جوړ کړو چې دومره سزا وي څه جرمانه لګولې و دا قید سزا هم پکې وکړه چا دا کار وکړو قانون نافذ شو یو وړوکی طالب علم د مدرسې روانو کشر د مدرسو ماحول پاکیزه ماحولی دا چې کوم خلک وي که نه دی دا تاسو ولې چې تنګ نظری جوړ شوي دا تنګ نظری نه ده یو پاک ماحول کې سړی پاتې شو نو ګندګي وړی که لوی نه یې قبلوي نو ماشوم بچی پاسې ده په ګاډي کې دا میوزیک بند کړه تا ولې میوزیک لګولی دی ډرایور څه چل کړی دا واقع شوی وه ډرایور فوراً ګاډی ودرو او دې بچی ته وایي بچی دا زما د کلنډر غلطي کړی وه دا دلته چا دله دا کیسټ ورکړی و کیسټ یې راوویسته دا دا ته په خپل لاس مات کړه ټوټې ټوټې کړه دا زما خوښ نه دی دا د ګناه کار دی غلط کار دی او لږ ساعت پس یې تسلي ونه شو هغه ته خپل دغه وریاد شو کنه چې ما سره به څه کېږي نو هغه ټیپ ریکارډ یې راوویسته او د کلنډر دغه پیسې ویشته چې دا درواله دا تا راوړی دی ما راته نه وي چې دا مه راوړه دلته او بچی بالکل ته فقط ته به آرام باندې کښېنه دا د دې به زغم وکړمه دا د غلطي شوې ده ماشوم هلک دی حکم یې وکړو که نه وبندلی شو که نه دا د امر بالمعروف دا ماشوم هم کولی شي ولې دې ډرایور ته پته ده چې بره چې کوم نظام دی هغه د ده ملګری دی زما نه دی قانون نافذ دی د اسلام نافذ دی او دا قانون داسې نافذ دی په قانون کې دا شی جرم دی او ته نن سبا چې ګاډي کې پېښور نه وخېږي که نه هغه میوزیک شروع کړي ته ورپاسه او انجینیر صاحب ورپاسي سپینه ګیره معزز محترم سړی خو ماشوم و که نه دی ښه محترم او مشر سړی دی ډرایور به څه وایي ګاډی بدرې کلنډر ته دا دزبر کوس کړه ته لاړ جومات کې که نه بس ته مه راخېږه دا ولې هغه ته پته ده دا دی چې کومه خبره کوي که نه دا بره نه نظام د ده سپورټ نه کوي اوسه بره نه سپورټ هغه زما دی لډمان حکومت دی ډول باجی سورنی دا شی خوښ دی نو چې دا نظام د چا سره په لاس کې دی نو دی اوس د ده خبره نه منلی ډېرې ګاډي نه کوزي خبره نه مني دلته ګوره تاسو هغه نظام جوړ کوي چې د تاسو پکې امر بالمعروف و نهی عن المنکر وکړه شي تاسو د پېښور ته وروځئ که نه یو نظام جوړ شوی دی دا دا کارونه به نه وي هر یو فرد د نیکۍ حکم کولی شي هر فرد ماشوم هم کول لوی هم کولی شي ځکه خلکو ته پدې قانون بل شان دی زه د قانون خلاف روان یم او چې کله وایي چې زه د قانون خلاف نه یم روان نو دی چې شل ظلم وایي ستا خبره نه چلیږي نو دلته دواړه خبرې شوې د دعوت الی الخیر کار به هم کوئ او هغه قوت فراهم کوي چې تاسو د هغې په نتیجه کې امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړی شئ ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون أم دقة خلق كامياب دي كده دعوة للخير كار كي كنا ده دي نتيجة بدار وباسي چه ده دي پر نتيجة كده أمر بالمعروف ونهي عن المنكر نظام قائم شي نو كتا لگي مسلسل أمر بالمعروف دعوة للخير ده شروع كده أو نور صد نتيجة نرى وباسي نو لك اللوهار چه ناس تي وسبنا گرمي او بیا یخیږي نو چې یخ شي بیا یې تودوي نو بیا یې ګرمه کي ویلې کېدو ته تیاره شي نو بیا ته څه جوړ نه کي بیا یې سړه کي چې بیا شي ټوله ورځ دا کار کوه نو هېڅ پیدا به ونه کي نتیجه به راوباسي د دې نه چې د امر بالمعروف و نهی عن المنکر نظام قائم شي ولا واولئک هم المفلحون او همدقه خلک کامیاب دي یعنې کامیاب به څوک دغه دي ځکه د دې په نتیجه کې خلکو ته راهنمایي کېږي هدایت کېږي خلک په سمه لار راځي په هدایت راځي د ګمراهۍ نه بچ کېږي او نیکی طرف ترازی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزل فرمائل لا یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم علی که یو کستم ستا پا ذریعہ ہدایت وشو دسرو خان نستا دا پار بہتر دی ولا تکونو کالذین تفرقو او داغی خلقو پشان مکی گئی چی تفرقی اختیار کرے و اختلفو او اختلاف کرے من بعد ما جاءهم البینات دینا پس چې ښکاره ښکاره دلایل ورته راغلي و اولئک لهم عذاب عظیم او دقه خلک دی چې د دوی دپاره
عظیم عذاب دے لوی عذاب دے یوم تبیض وجوه وتسود وجوه باغ ورز باندې چې سپین به سمخونه د سپینوالی نه مراد د سې د رنگ سپینوالی نه دی سرخرو به خوشاله به سرسبز شاداب به دا به چا مخونه ای ابن کثیر رحم الله فرمای حافظ عماد الدین ابن کثیر وی تبیض وجوه اهل السنه وتسود وجوه اهل البدعه والفرقه د ابن عباس قول نقل کړی دی هغه د اهل سنت والجماعت مخونه به سپین شي او د اهل بدعت مخونه به تور شي چا چې په دین کې ځان خپل څه بدعت جوړ کړی دی نو سپین به شي څه مخونه او څه به تور شي فاما الذین اسودت وجوههم نو هغه خلک چې تور شي مخونه د هغوی نو دوی ته به وویلی شي اکفرتم بعد ایمانکم آیا تاسو کفر کړی او د ایمان نه پس د ایمان د راوړو نه پس فذوقوا العذاب نوسکی عذاب بما کنتم تکفرون په سبب د دې چې تاسو انکار کړو کفر هم کړو و اما الذین ابیضت وجوههم او هغه خلک چې مخونه سپین شي یعنی مخونه روښانه شي ففی رحمت الله نو دوی به د الله په رحمت کې نه په جنت کې به هم فیها خالدون دوی به په دې کې همیشه تلک آیات الله د آیاتونو د الله دی نتلوها علیک بالحق لولو مونږ دا تا ته یعنی اوروي تا ته په حقه په رښتیا وما الله یرید ظلما للعالمین دا ځکه تا ته اوس نه هر څه بیانو چې الله د ظلم اراده نه ده کړې په خپلې عالمینو باندې نو سزا چې ورکوي نو دا د الله ظلم بنی دا بره دیو د کړو نتیجه بیا ولله ما فی السماوات وما فی الارض او خاص د الله دپاره دی هغه څه چې په اسمانونو کې دي او په ځمکه کې دي څنګه وله دي وایه شاباش ملکن خلقن عبیدن ملکیتم ټول د الله دی خلقم د الله دی او ټول غلامان هم د الله دی و الی الله ترجع الامور هم دې الله ته واپسی کیږي د ټولو کارونو یعنی رجوع الله ته ده کنتم خیر امت دا بره ذمه داري والا کړه کنه دا ولې ځکه تاسو خیر امت یې د امت ته خیریت اعلان دی کنتم خیر امت د دې نه مخکې چرته تیر شوی و لتكونوا شهداء على نفس مخك سوره بقره کې تر شوې ده کنه تاسو غره امت یې او خرجت للناس چې تاسو را وستې شوې د خلکو د پاره للناس اي لنفع الناس د نفع د خلکو تأمرون بالمعروف تاسو به د نیکی حکم کوي و تنهون عن المنکر او د بدین به منع کول کوي د امر بالمعروف او د نهی عن المنکر نظام به قائموي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا من عنده ثم لتدعنه فلا يستجيب لكم سنن ترمذي حديث نقل کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په هغه ذات مې د قسم یې چې زما روح د هغه په زما نفس او زما روح د هغه په قبضه قدرت کې دی د امر بالمعروف او د نهی عن المنکر کار به خامخا کوي کنه بعید نه ده چې په تاسو باندې الله له طرفه داسې عذاب نازل شي چې بیا به تاسو الله ته چغې وهئ لیکن الله به ستاسو دعاګانې نه قبلوي او که امر بالمعروف تاسو نه کوئ تاسو به هم تباه کیږي او نور قومونه به هم تباه کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کښتۍ مثال ورکړی دی په کښتۍ کې مسافر ناست دي څه په بره چت کې ناست دي څه په لاندې چت کې ناست دي نو بره چت کې اوبه دي لاندې چت والا چې اوبو ته حاجت شي نو بره ځي اوبه ترې راوړي نو یو ځل سوچ شروع کړو چې دا بره چت والم تنګیږي او مونږ ته مونږ بره خیجو دا سمندر خو لاندې زموږ سره دی که نه نو په دې کښتۍ کې به سوری وکړو ځان له به اوبه دلته حاصلې کړو د دوی دوی نه تنګوو نو که دوی سوری شروع کړو که نه او دا برني چت والله ورغله او دوی یې منع کړه ځان به هم بچ کړي هغوی به هم بچ کړي او که منع نه کړه نو کښتۍ ته به اوبه را ننوځي هغوی به هم غرق شي او دوی به هم غرق شي نو تباه کیږي به نو امر بالمعروف و نهی عن المنکر به کوئ وتؤمنون بالله او ایمان براوړی په الله باندې دلته ایمان فراوړی د ځکه خدا امر بالمعروف حکم دی وته یعنی تاسو قائمین علی الایمان په ایمان به قائم پاتې کیږي یا دا ده کمال د ایمان ته برسي ولو امن اهل الكتاب دا ګوره د اهل کتابو اهل کتاب د دې منصب نه معزول کړی شوی دی کنه نو که دا طریقه هغوی اختیار کړی وی نو بچ شوي به وو د دې منصب نه به نه معذول کېده د امامت او د نبوت د منصب نه معذول شو ولې دا کار یې نه کوو نو امت محمد صلی الله علیه وسلم ته هدایت دی رهنمایي ده دا کار وکړئ تاسو چې د اهل کتابو په شانتي نا اهل ثابت نشئ
نو کچرته ایمان راوړې و اهل کتابو ان بنی اسرائیل لکان خیر لهم د دې لپاره وړې راغورا و منهم المؤمنون بعضی د دېونه مؤمنان دي و اکثرهم الفاسقون بعضی مؤمنان دي یعنی د عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ پښان وس نور ملګری لا یذروکم الا اذى هرگز ضرر نشي درکولې تاسو ته مگر تکلیف د جبی ازل لسان په جب باندې سبا دې ردی برته وی وإن يقاتلوكم أو كديو تاسترا جنگ شروع كي يولوكم الأدبار نو ديو بتاستا شاگان وگرزي يعني ديو بشكس خوري ثم لا ينصرون بیا بدا ديو مدد نكيگي ضربت عليهم الزلة مقرر شوية ده مسلط شوية ده پا ديو بان زلة اينما سوقفو کلم چه کم زيك جديو پیدا کرده کیگي اينما سوقفو پا کم زيك جديو مندلے کیگي نو ديو زلی دا يهودو بيان ده دا يهودو ذكر ده چې دیو په قسمت کې ذلت لیکل شوی دی کوم ځای کې چې یې ذلیل بی الا بحبل من الله وحبل من الناس مگر یا به د حبل الله په ذریعه ورته څه په دنیا کې د ژوند تیرولو موقع میلاویږي او یا به د حبل من الناس په ذریعه باندې میلاویږي نو دلته بعضې مفسرین تشریح کوي چې بعهد من الله وعهد من الناس ابن عباس رضی الله تعالی عنه مجاهد ابن جبر حضرت قتادہ سدی اکرما ربیع بن انس ټول وی مراسله بعهد الله وعهد من الناس د خلق سره چې کوم موحدی دی وکړي دا غي په ذریعہ ته سم ملاوي شي یا د الله سره وعده ان د الله دین تراشي نو بیا به دیو ته سره خوشحالي سره امن ملاويږي د دیو جن ویل کیږي چې په دنیا کې دیس یو خار نشته چرتا دیس یو وطن نشته چرتا چلته يهود غالبي او چې کوم ځای کې د دیو سره وجود شته دی نو د عیسایانو د نصوارا او مرهونی منت دی د هغې ماتحت دي چې کوم ځای کې دیو ته سه ژوند میلاو دی نو د نصوارا او پوج ورته میلاو دی د کرسچن پوج ورته میلاو دی په دنیا کې یو ځای کې هم غټ مضبوط حکومتونه چې څومره دي په دنیا کې څومره سوپر پاورز وغیره دي پای کې به چېرته یهودي نه وي ټول نصرانیان دي دې ځای کې چې څومره دا خبره ده لیکن نن سبا سوال راځي که نه اسرائیل خو ټوله دنیا یې په غم اخته کړې ده نو دا بل افسوسناک خبره پکې راغلې ده چې پخوا به موږ یو مقوله ویلې یو خبره به مو کوله چې دا اسرائیل څومره دي که امریکا د دیو نه لاس واخلي نو دا د دې عربو د یوې ورځې نه دي ختمه یې نن سبا هغه بیانیه بدل شوې ده خلک وایي که نه اسرائیل نه دي غالب شوي یهودی نه دی غالب شوی یهودی نه دی تکړه شوی طاقتور شوی په ځنګل کې ته ګیدړان وینې چې را جمع شوي دی او زمری را ګیر کړی دی او ټوټې ټوټې وی خوړو نو ته سوې زمری ګیدړان نران شوي دي ګیدړان نو زمری جوړ شوي دي ته به سوې وایه هدایت الله وایه ګیدړان را جمع شوي دي زمری وخوړ ټوله او را ایسار کړی او زمری ورته چغې وی او غږ نشي کولی نو ته به سوې ګیدړان نران شوي دي څه به وایې زمره بیکار شوی دی دلته د یهودو غلبه او د یهودو تسلط او د یهودو فسادات په مسلمانانو باندې ظلمونه په دې وجه نه دي چې یهودیان نران شوي دا عقب غیرت قوم دی عقب بزدل قوم دی چې کوم قرآن کریم بیان کړی دی لیکن مسلمان بې غیرته شوی دی نو بیانیه بدل شوی ده بیانیه څه ده اوسو مخکې څه وه بیانیه که امریکې لاس واغسته نو دا څه دی د یوې ورځې نه دي اوس څه دي که سعودي عرب سرپرستی د اسرائیلو پرېښوده نو دې مسلمانانو ته دې فلسطینیانو ته دا اسرائیل اسم نه ښکاري اوس خو مسلمانان سرپرستی کوي اوس خو مسلمان پیسې ورکوي اوس خو ریاستونه باقاعده د یهودو ملګرتیا کوي او سعودي عرب ورته وایي چې دغلته دا حماس چې څومره ټکولی شي وټکوه پیسې به زه درکړم بیا ما پسې راځي نو ما ته خلاص کړه د دغه نه مې خلاص کړه نو ته چې څه وی منمه نو یهودي مغسې ذلیل دی د مسلمان په مقابله کې لیکن مسلمان چې کله د هغه نه زیات ذلیل شي یهودي به خامخا غالب کیږي در باندې یعنی په دنیا کې که چېرته دلته دا بحبل من الله وحبل من الناس دی که نه یا خو دیو اسلام قبول کړی دی او مسلمان ملک ولا دی د جزیې په بدل کې امن ورکړی دی دا بحبل من الله دی یا دا ده چې کوم بل طاقت دیو لاس ورکړه د هغې په مدد باندې دی ژوند تېری اوس خو دلته
مسلمان لاس ورکړی دی نو دا د مسلمان د ذلت انتها ده دلته د بحبل من الله وحبل من الناس مراد یا خو په دنیا کې که چېرته دوی ته کوم څه امن نصیب شوی دی که نه کوم سکون ورته میلاو شوی دی نو د دوی په خپل بل بوته باندې نه دی چې د دوی د خپل وجه نه څه کمال دی بلکې مسلمان ملک د الله په نوم دوی له څه پناه ورکړې ده او نن صورتحال بدل دی او سره یاد ساتئ یا دا ده چې کوم بل غیر مسلم ملک د دوی حمایت کړی دی دوی اوچت کړی دی او دوی له زور ورکړی دی نور خبره هم هغه ده وباءوا بغضب من الله او گرفتار شو دی و اخته شو دی په غضب د الله باندې و ضریبت او مسلط شو علیهم په دوی باندې المسکنت و مسکنت فقر غریبی ذالک دا مسکنت و فقر او لعنت د الله و غضب بانهم په سبب د دې چې دوی کانو یکفرون بآیات الله دوی انکار کوو د الله د آیاتونو نه و یقتلون الانبیاء بغیر حق او دوی به وجل پیغمبران په ناحقه نو وایه جواب کوه ولې په حق جایز دي نو بغیر حق قید کومه قید دی قید واقعي دی شاباش یاد ساتئ قید واقعي دی واقعه دا وه چې دا ناحق د دوی په علم کې همدا وه ذالکه دا سزا د دوی دا چې دوی ته میلاو شو بما عصو په سبب د دې چې دوی نافرماني کړې وه وکانو یعتدون او دوی د حد نه اوړېدل لیسو سواء نه دي دوی ټول برابر اهل کتاب ټول برابر نه دي من اهل الكتاب دا اهل کتابنا امت قائمت یو امت چې قائم دی یو ډله یو جماعت چې قائم دی په څه باندې په حق باندې یتلون آیات الله چې لولي آیتونه د الله انا اللیل په طرفونو د شپې کې یعنی عبادت کوي و هم یسجدون او دوی سجده کوي الله ته یؤمنون بالله ایمان راوړي په الله باندې ولیوم الآخر او په ورځ ولیوم الآخر ترجمه وکوي په ورځ وروستۍ باندې دې ترجمه باندې جبر واړوي صحیح ترجمه باندې جبر واوړي ولیوم الآخر او په ورځ وروستۍ ویأمرون بالمعروف ګوره بار بار دا لفظ دوهراویږي او د نیکۍ حکم کوي وینهون عن المنکر او د بدۍ نه خلق بندوي ویسارعون فی الخیرات او په نیکو کې جلتی کوي یعنی یو بل نه مخکې کیږي سرګرم پاتې کیږي په نیکو کې د نیکۍ په کارونو کې واولئک من الصالحین او دغه د صالحان نه دي دا مین د بیان دپاره دی نو یا د تعویز دپاره دی څه شی دی وایه من د بیان دپاره د معنی څه شوه واولئک من الصالحین څه معنی شوه دغه صالحان دي همدغه څه دي صالحان دي وما يفعلوا من خير فلن يكفروه او سجدوا كي من خير سنيكي فلن يكفروه دي ترجمه سو کول شي فلن يكفروه ديو چې کوم نیکی کوي نو فلن يكفروه جی نه فلن يكفروه دا وړم بيز الله خير دی زده کوي الله چې کله یعنی الله کفران نه کوي دا الله په نسبه کفران نکی گی داغے چی دو کم نیکی کی مطلب صدا ناقدری با نکی گی فلن یکفرو ہو یعنی اللہ با دیو دا جزانا نمحروم کی داغے ناقدری با نکی گی زکر مگی کنا ادن اللہ شاکرون شاکر مانا سوا اللہ قدردان دے ندیب مقابلہ کی چی کفران نکی مطلب صدا ناقدری با نکی ناقدری دا عمل با نکی واللہ علیم بالمتقین او اللہ علیم دے پا متقیانو باندے سمعنا بي عليم بالمتقين الله متقين خبي جني ممكن ده با معنا په پښتو کې بده کوي کنه معنا به ورانيږي چې عليم دې په متقين وباندې نو پښتو بده نه جوړيږي ته په مطلب کې دې صحیح اخلي الله خبي جني متقين نه پرهیزګار خلق ان الذين بيشك اغ كسان كفروا چې کوپر کړه دې لن تغني عنهم اموالهم هرگز به بچ نه کې د دېونه د دې مالونه ولا اولادهم من ردي واولاد من الله ذا الله ذا عذابنا شيئا سشيء اولئك اصحاب النار ام دغدي ور ولهم فيها خالدون دي بده كامي شيء مثل ما ينفقون ذا ردي ده انفاق خبري دي دي معلومه كم خرج كي ذا الله ذا دين په مقابله كي مثال ذا غس جي دي خرج كي ذا بدي دنيا كي في هذه الحياه الدنيا ترجمه كي في هذه الحياه الدنيا بدي نزدي جون كي شاباش کم اصلی ریح پشان د هوا دے پشان د باد دے فیها سورن چپاغی کی سی سورن پالا ور پکی اگر گرد باد ور پکی دن اسوابت ہر سقو من
چې هغه تورسی دی د سرون یا خپل کی البرد الشدید سخت یخنی یخواله یا لمبی د ورته ویل کیږي نو د سیسیلې را له هوا چې ووري راول د ځان سره اسوابت هر څه قوم نو ورسید پسل د قوم ته ظلم او انفسهم چې بخپل ځانونه ظلم کړو فاهلکته نو هغه پسل تباکو هلاکی کو دلته کی مراد څه شه ده یعنی چې دوی کوم مالونه خرج کوي کنه نو هوا خو پسل ته پیدا ور کوي هوا څه کوي فصل ته پیدا ور کوي بالیدگی ور کوي لیکن په کومه هوا کې چوری نو هغه څه ور کوي او فصل سوځي نو کم مال چې څو خرج کوي نو انفاق خو پیدا ور کوي لیکن کم انفاق کې دنه چې کفر پروت دی زهر پکې پراتې دي د دې وجه نه د ور په شان سوځول کوي ختمه یې نه کوي ټول درس وما ظلمهم الله ترجمه کوي وما ظلمهم الله ولكن انفسهم يظلمون ظلم نو کړی الله په دیو باندې مگر دیو د خپل ځان سره په خپل ظلم وکړو یا ایها الذين امنوا اي ایمان والو لا تتخذوا بطانه من دونكم تاسو مجوړوي بطانه د خپل ځان نه علاوه بطانه چاته ویل کیږي موږ مخکې ترجمه کړو کنه بطانه د اولیاء شب زیر راغلی ولته ملي دي ځکه د بطانه لفظ باقی د خپل راغلی دی بطانه د بطن نه جوړ شوی دی بطن ته ویل کیږي او د بطن استعمال په هر شي کې د ظهر خلاف کیږي یو ته دی ظهر شا بطن بطن خیټې ته ویل کیږي ځکه بطن دن نه طرف ته د برانی جانب ته ظهر وی او دننی لاندینی جانب ته بطن وی د کپړې هغه حصه چې هغه بره طرف ته هغې ته ظهاره ویل کیږي په عربي کې او چې کومه حصه لاندې طرف ته اندرونی استر چې ورته موږ وایو هغې ته بطانه ویل کیږي نو د بړستنې یو بره طرف دی یو لاندې طرف دی نو هغې ته څه دی برنۍ ظهاره ده اوچت طرف چې کوم دی او چې هغه ښکار یو لاندې ته بطانه ویل کیږي قرآن کریم کې راځي که نه بطوائنها من استبرق د جنت چې کومه صادری دي که نه د هغې لاندې طرف به د پیړو ریخم ونه وي نو باندې به څنګه وي دا لاندې طرف کپړه اکثر موږ بیکاره کپړه لګوو نو بره به څنګه وي د هغې تصور ته نشي کولی چې څومره مزیداره به وي ځکه ما تا صرف ریخم پیژنو نو بطن دې ته ویل کیږي د دې وجه نه د سړي اهل عیال ته بطن ویل کیږي موږ دا څومره دومره بوتون دي یعنی دومره خاندانونه دي نو دې ته بطن ویل کیږي هغه دوست هم بطانه ویل کیږي چې ستا د رازونو نه واقف وي او دلته هغه مراد دی یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تتخذوا بطانه من دونکم تاسو مه جوړوئ رازدار د خپل ځان نه سوا د مسلمانانو نه سوا ولې لا یألونکم خبالا دا لا یألونکم خبالا لفظ راغلی دی کنه لا یألونکم تاسو باندې معمولی دا یألون دا الون نه دی الون ویل کیږي لږ سات لګول لږ وخت لګول کم وخت لګول نو لږ وخت هم نه لګوي یعنی معمولی فرصت هم نه ضایع کوي ستاسو د نقصان چې معمولی نقصان در رسولی شي که نه نو رسوي دته خبالن دا خبالن خباله نه جوړ شوی دی خبلون د دې مصدر دی معنی سره خرابول بګاړ پیدا کول خصوصا هغه فساد خبل خبال هغه فساد ته ویل کیږي چې په عقل او فکر باندې اثر انداز چې هغې ته خبل ویل کیږي عرب وی خبله الحزن وی غم د کې فساد پیدا کړی دومره غم پرې راغی چې خراب کړی دی خبله الحزن او کله کله خلک د محبت په باره کې وایي که نه د عربو مقوله وی خبل الحب قلبه محبت یې زړه ځای ته رسولی دی زړه یې هلاک کړی دی ولا دومره ډیر محبت یې دی نو خبال خرابی فساد ته ویلږ نقصان ودو ما عنتم ګوره د الفاظ کافی دي د دې خلکو سره دوستی مه کوئ د کافرانو سره د یهودو سره د نسوارو سره ستاسو د نقصان څه کمی نه کوي ودو ما عنتم دیو ارمان کوي ستاسو د تکلیف په تکلیف کې د پرېوتو مشقت ستاسو او بیا څه قد بدت البغضاء من افواههم قد بدت ګوره قد په ماضي باندې راغلی دی نو د قد حکم څه دی چې په ماضي داخل شي څه پیدا کوي تحقیق پیدا کوي چې په مضارع داخل شي تقلیل پیدا کوي
دلته کی په ماضی راځي چې قد بدت البغضاء سمعنا بي یقینا خکار شوې ده بغض من افواههم د دې دخلونه کله کله ته وی کنه دخلونه خبر روزی کنه د ګیدړ کو روزی کله کله ګیدړ په ځنګل کې ځان بچا کړو ته دوبي رنگونو ربي ته پریوته وغه طالب ته ملګر وته چې ته قوونه کې ګوره نو اخر هغه نه قوت چې قوت درندگان ټول عجب شو چې ټوټه ټوټه کوي ګیدړ بچای کولا نو ته پښتو متل مشهور دی لکه د ګیدړ کو ګوره روزی یعنی اصلیت د سړي ښکار کیږي نو هغه اصلیت خو دې بار بار ښکار شوې ده کنزلې تکړې دي بار بار ویلی کنه یو ځل امریکای او سینیټر مونږ ته ویلو وی پاکستانی قوم خود عمر دې سي قوم ده چې دوی د پیسو لپاره خپل مور هم خرڅوي د مونږ په قار شو غوسه م وکړه زموږ یو وزیر و په هغه وخت کې اوس نن سبا هم وزیر دی وی چې سیاسي دکان چمکانی کی کوشش نه کرې یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے نو دا مور کنزل دومره غټه ایشو نه وو چې واقعي تاسو خرڅې کړې دي نو ځکه خو دوی خپله لور خرڅه کړې ده قوم ډاکټر رافیع صدیقي خرڅه کړې ده غټ ایشو ولا نه دی کنه دومره غټه خبره خو نه ده کنه دا څه خبره ده عزیزی مصر یوسف علیه السلام ته ویلو کنه یوسف اعرض عن هذا یوسف دا پرېږده دومره غټه خبره نه ده اتنه بڑا ایشو نه دی څومره غټه ایشو وه نو دا دوی ته معمولی خبره ښکاري خیر دی کنه وي سړي ته چېرته خان کنزل کړي وو نو چې کور ته راغی ټوپۍ کږی خودی وو خوشحاله خوشحاله را روان وو نو ښځې ورته وي چې چل خیر خو دی څه غټ کار شوی دی چې نن ماته خان او کنزل مدلې ښځې کړي وو هغه لفظ په درس کې نه ویلی کېږي وي خان راته دغه نوم ویلی دی نو هغې ورته وی بې غیرته نو چې ماته کنزل وکړه نو ته خوشحاله نو هغې وی نه خو خان کړي دي که نه کنزل کړي خان کړي دي که نه دوی ته چې خان کنزل وکړي نور هم خوشحاله شي حالانکه دا خو د هغوی بغض دی چې ښکاره شوی دی وما تخفي صدورهم اكبر او دا خو دیو نه خبره را ښکاره شوه لیکن چې په زړونو کې دننه کومه پټه دشمني ده نو هغه ډېره غټه ده قد بینا لکم الآیات یقینا موږ ښکاره کړه واضح کړه تاسو ته آیاتونه ان کنتم تعقلون که تاسو عقل لرئ یعنی که د الله امر او نهی پیژنې او عقل لرئ چې هغه الله زموږ خیر خوا دی نو الله ته خبره ښکاره کړه ها انتم اولائی اے تاسو دغی کسانو تحبونهم تاسو سره محبت کوئی ولا یحبونکم او هغوی تاسو سره محبت نه کوي وتؤمنون بالکتاب کله او حال دا ده چې تاسو په ټولو کتابونو ایمان راوړئ د دیو په کتاب تاسو ایمان راوړئ دیو ستاسو په کتاب قرآن باندې ایمان نه راوړئ نو ګیله تاسو له پکار وه الټا ګیله من دیو دی وإذا لقوكم وكل جديو تاسو سره ملاو شي قالوا وي ديو آمنا من ایمان راوړې دي و اذا خلو او کل جديو ځان لشي یوازې شي عزو عليكم الانامل نو ديو چې په تاسو باندې سرونه د ګوتو خپلو من الغيظ د غصې نه انامل د ګوتو سرونه ته ویل کیږي قلت ورته وایا موتو بغيظكم مړه شي په خپلو غصو کې دا په دیو ته خیرې کول دي یعنی دیو چې کنه دیو ته ووایه دیو ته ووایا دا غصه دې ستاسو همیشه چم په دې کې مړه شي ان الله علیم بذات الصدور یقینا الله علیم دی په هغه څه باندې چې دوی په سینو کې پټ دي د دیو علامت دی ان تمسسکم حسنه که تاسو ته ورسیږي څه خوشحالي څه نعمت تسوهم نو دیو خفه شي ایټمبم جوړ کړي دی خفه دی د دنیا امن ته خطره ده دا تا چې جوړ کړی دی په دنیا دې ورولی دی امن دې خراب کړی ستا نه خطره نشته چې زه یې جوړوم ما نه خطره ده نو دیو خفه شي وان تصبکم سیئه او که تاسو ته ورسیږي څه تکلیف څه مصیبت یفرحو بها نو دیو خوشحاله شي په هغې دا د دیو حالت شو تفصیلات ډېر شی دي قرآن کریم بار بار بیان کړي دي لیکن الله د دې سازشونو ټولو د دیو د دوستیو د دنه منع کړو لیکن دیو چې څه سازشونه کوي نو کوي به مؤمنانو ته الله دوه طریقې دوه خبرې په آخره کې وښودلې دا بیان وکړو د بیان په آخره کې وښودل طریقه څه ده دوه کاره وکوي سازش به هیڅ ضرر در ونه رسوي څه و ان تصبروا وتتقوا صبر هم وکړو تصبیرو معنی څه ده که تاسو کلک پاتې شوئ په خپل دین باندې د صبر معنی استقامت مخکې موږ د صبر خبره کړو د عام مسلمانانو دپاره څه دي صبر علی الطاعات بل صبر عن المعاصی او بل الصبر علی مشاق الدعوة الی الله لیکن دلته د صبر دمرد استقامت چې هغې کې یو جز دی که نه استقامت په خپل دین اختیارول او د دیو نه ونه د دیو سره دوستي ونه کوي نو ان تصبرو یو خبره که تاسو په خپل دین کلک پاتې شوئ ګوره داسې کلکې خبرې دي که نه
په دین باندې ټینګ او کلک پاتې شوی وتتقو او د دیو د دوستۍ نه ځان بچ وساتو د تقوا معنی مخکې قاعده ویلې وکړه چې کوم ځای کې د تقوا لفظ راځي د هغې نه مخکې چې الله کوم جرم ذکر کړی کوم ګناه د هغې نه د بچ کېدو د هغې اولنۍ مرادي وتتقو او د دیو د دوستۍ نه ځان بچ وساتو دا دوه کار هم که وکړه که نه لا یضرکم کیدهم شیئا ضرر به در نه کړي تاسو ته د دیو سازشونه شیئا ذره بر الله به بیا حفاظت کوي ان الله بما یعملون محیط یقینا الله په هغه څه باندې چې تاسو کوئ جدي کوي محیط احاطه کوونکی دی واخر دعوانا.